بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم چې ټول به ښه یې. د ایټا پریپریشن شروع کړی دی. په هغې کې د څلورم کلاس جنرال ساینس چپټر نمبر 3 به نن سټارټ کوو، او دې نه مخکې چې کوم دواړه چپټرز دي هغه په چینل باندې اپلوډ دي، هغه تاسو کتلی شئ. نن به چپټر نمبر 3 سټارټ کوو. په هغې کې یو 3 سواله راکړي دي. وای وی ډو ایکسرسایز، موږ ورزش ولې کوو. What is the importance of pure water؟ د خالص اوبو اهمیت څه دی؟ What kind of food should we eat to stay healthy؟ او موږ له کوم قسم خوراک پکار دی چې په هغې سره موږ healthy یعنې صحتمند پاتې شو. Symptoms, transmission and prevention of communicable diseases. Symptoms علامات، transmission وایي خورېدو ته، او prevention وایي تحفظ ته وایي یا د دې رکاوټ موږ څنګه کوو. Communicable disease هغه diseases چې هغه د یو کس نه بل کس ته لګېدی شي، دې ته متعدي امراض هم وایو. Health is a great gift of Allah Almighty. دا صحت د الله تعالی یو لوی نعمت دی. We realize the importance of health when we are sick. موږ ته پته لګي چې صحت څومره اهمیت لري، هغه چې کله موږ بیمار شو پته لګي. There may be many causes of a disease. دلته کې به الله causes کېدای شي د disease. For example germs، جراثیم کېدای شي. Shortage of healthy food، او د چې کوم healthy food دي د هغې shortage کمی کېدای شي. And pollution، یا د هغې یا آلودګي کېدای شي. It is important to observe the symptoms of a disease to diagnose. او دا ډېر لازمي ده چې موږ ته د یو ډیزیز علامات پته ولګي، هغې نه پس موږ هغه ډایګنوز کولی شو، د هغې تشخیص کولی شو. Have you ever observed fever, cough and flu؟ تاسو چېرته بخار، ټوخی او فلو چېرته ابزرو کړې ده؟ څوک داسې بیمار شوي دي چې تاسو ته پته لګي دا د علامات د دې بیمارۍ دي؟ نو په دې پیراګراف کې ګوره دا جرمز دی، دا یو ټکی دی، دلته کې وضاحت یې کوو. جرمز مایکرو ارګانیزم دي، especially one that can cause diseases. او دا هغه مایکرو ارګانیزم دي چې دا ډیزیزز کاز کوي، نو دا جرمز، دې ته موږ جرمز وایو. ورپسې ګورئ. The human body temperature is 98.6 Fahrenheit or 37 degree centigrade. دا په MCQs کې راتلی شي چې د human body temperature څومره دی، هغه 37 دی په سینټیګریډ کې، او 98.6 په فارنهایټ کې دی. If our body temperature crosses this limit، که زموږ باډي دا لیمټ کراس کړي، then it is called fever. بیا دا دې ته موږ بخار وایو، په دې کیس کې ټمپریچر سیوا کېږي. Cough is an instant response of our body. او دا کانسي یا ټوخی داسې یو لمحې دپاره یو ریسپانس دی زموږ باډي. It is due to the soreness and scratchiness of the throat. او دا د څه د وجې راځي؟ د مرۍ د scratchiness یعنې خارش او د درد د وجې د ټوخي راتلی شي. اوس دا بل ټاپک دی. Do you know fever is not a disease but it is a symptom of a disease. دا هم د MCQs دپاره یاد ساتئ چې دا بخار یو ډیزیز بذات خود نه دی، دا د یو بیمارۍ علامت دی. The body temperature of a humans is measured in degree Fahrenheit which is written as. او د human body temperature فارنهایټ کې میجر کېږي او په دې باندې ریپرزنټ کېږي. The human body temperature is measured by clinical thermometer. ټمپریچر چې په کوم څیز باندې میجر کېږي نو هغې ته ترمامیټر وایو. ترم وایي هیټ ته، امیټر وایي ناب کولو ته وایي. نو دا د باډي ټمپریچر ناب کوي، نو دې ته وایي کلینیکل ترمامیټر. The coughing removes obstruction of windpipe such as mucus of windpipe. او د کفنګ سره، د ټوخي سره د وینډ پایپ کې چې کوم رکاوټ راځي نو هغه ریموف کېږي. The viruses and bacteria present in the nose are expelled out through sneezing. داسې وایرسز او بکټیریا چې هغه زموږ نوز کې موجود وي نو هغه بیا خورېږي د څه د وجې؟ د تروشي د وجې. چې موږ څه ټایم تروشي کوو دغه مایکرو ارګانیزم بهر راوځي او دغه ځای کې بیا چې څوک ساه والي هغه ته هغه دا ټرانسفر کېدای شي. Flu is a disease as well as symptom of a disease. ځکه دا ویلي دی کنه flu is a disease، دا یو ډیزیز دی او د یو ډیزیز سمپټم هم دی، او فیور صرف یو سمپټم دی. بیا بل ټاپک شروع کېږي کنټیجیس ډیزیز. د دې چې کوم تعریف ته په دې نیکسټ پیج باندې دا ول دا پیراګراف تاسو ګورئ. If any one of your class fellow suffers from flu, then usually the teachers advise him or her to take rest at home. تاسو کلاس فلوس کې یو کس د فلو نه متاثر فلو ورته لګېدلي نو ټیچرز هغه ته دا اډوایس کوي چې ته کور کې آرام وکړه. Why do the teachers say this؟ او دا ټیچرز ولې داسې کوي چې هغه ته وایي چې ته کور کې آرام وکړه؟ They advise because the other children may not get flu. په دې وجه ورته دا خبره کوي چې دا نور ماشومان چې کوم دي هغوی ته دا فلو ونه لګي.
Flu is a disease which is transmitted from one child to another. Flu یو داسې disease دی چې دا transmit کیږي خورېږي د یو کس نه بل کس ته یو ماشوم نه بل ماشوم ته دا خورېږي. اوس د contagious disease چې کوم تعریف سي هغه دا دی The disease which can be transmitted from one person to another person is called contagious disease. داسې یو disease چې هغه transmit کیږي د یو کس نه بل کس ته داسې ته contagious diseases وایو. For example, flu, polio, tuberculosis, TB ورته شارټ نوم وایو، hepatitis and COVID-19. حساسیت چې کنه په 2019 کې دا یو ډیزیز شروع شو چې هغه پینډیمیک و، چاینه نه شروع شو کووډ 19 ورته وایي، بیا وخت سره ټولې دنیا کې دا خور شو. وګوره دا د یو کس نه بل کس ته لیکن په دې وجه دا په کنټیجیس ډیزیزز کې دی. باقي دا دواړه هم دي. The flu patient complains about congested or runny nose and headache. او دا فلو یو داسې ډیزیز دی دا شاته بیا راځي چې دا به دې کې به رنی نوز وي پوزه بیا بهیږي and headache او د سر درد به راځي. Polio is caused by a particular type of germs called virus. polio د څه د وجې کاز کېږي د وایرس د وجې. دا هم یو جرم دی. This virus remains present in the throat and intestine of the human. او دا وایرس په کوم ځای کې پاتې کېږي؟ throat کې او په intestine کې. It paralyzes the legs permanently. او په پولیو کې د خپې مستقل طور باندې کار پرېږدي. There is no treatment of this disease. او د دې disease څه علاج هم نشته. Polio virus is transmitted through food, water and air. پولیو د څه د وجې ترانسمیټ کېدی شي؟ د وایرس د وجې دی. او دا د څه په کوم ذریعې دی؟ دا فود دی، واټر دی یا ایر دی. TB is caused by particular type of germ called bacteria. او دا د بکټیریا د وجې کاز کېږي. MCQs کې راتلی شي داسې چې پولیو د وایرس د وجې کاز کېږي او TB د بکټیریا د وجې کاز کېږي. It usually affects lungs. او TB کې lungs متاثره کېږي. TB, flu and COVID-19 are transmitted from one person to another person through coughing, sneezing, use of particles of the affected person and conversation. اوس د TB, flu او COVID-19 درېونه د څه چې ترانسمیټ کېږي هغه په کومه طریقه ده چې په هغې باندې د یو کس نه بل کس ته ترانسمیټ کېږي. coughing دی، sneezing دی، use of particles of the affected persons. د متاثره کس که چېرې د څیزونو استعمال شي هغه مخکې نه متاثره کس استعمال کړي دي او بیا یو عام کس استعمال کړي نو هغه ته دا لګېدی شي. in conversation یا هغه سره خبرې کول د خبرو په ذریعه باندې د جراثیم د خولې نه بهر راوځي او بل کس ته دا لګېدی شي. The inflammatory condition of the liver is called hepatitis. چې کله د جګر کې داسې حالت پیدا شي چې سوزش والی نو دا کې ته بیا موږ hepatitis وایو. The germs of the disease are transmitted through polluted water, food or blood. او د هر یو disease چې کوم دی او د هر یو disease چې کوم germs دي هغه transmit کېږي د polluted water د وجې یا polluted food د وجې یا د polluted blood د وجې. اوس interesting information ته وګورئ. The cause of COVID-19 is a virus. دا COVID-19 د وایرس د وجې راځي which is called coronavirus. او د دې وایرس کوم نوم دی؟ coronavirus نوم دی. It affects the entire body including lungs. او دا مکمل باډي متاثره کوي سره د پیپړو. This virus has affected په 2019 او 2020 کې دې وایرس پوره دنیا افیکټ کړې ده and due to which million of people died. او د دې وجې millions کې خلک مړه شوي دي. It is transmitted from one person to another person through social contacts. او دا د یو کس نه بل کس ته ترانسمیټ شوي ده خو social contacts وجې یو بل سره ملاوېدو د وجې. دا خو ګوره ټول contagious diseases شو که نه. اوس ورپسې دی non contagious diseases. اوس وګوره دا هغې الټه شو. non contagious diseases is not transmitted from one person to another. For example, diabetes and cancer. او دا هغه diseases دي چې دا د یو کس نه بل کس ته نشي لګېدی. diabetes پکې هم راځي، cancer هم راځي. In the diabetes, the sugar level becomes high in the blood. MCQs دپاره یاد ساتئ چې په diabetes کې د sugar level سیوا کېږي. The common symptom of diabetes are excessive thirst. تنده به پې ډېر راځي په کس باندې، وږې کېږي به، frequent urination او واشروم ته بیا ځي، extreme fatigue او ډېر تکاوټ پرته ملاویږي and weight loss او وزن به ډېر کمیږي. It affects the body organs such as heart, kidneys and eyes etc. او دا څه متاثره کوي؟ زړه، کډني، ګردې یا دی، eyes به متاثره کوي. دویم نمبر دی
Cancer can occur in any part of the body, for example, liver, stomach, intestine, etc. and blood. Cancer مختلف issues के راتلی شي. There is uncontrolled increase in the number of cells of the affected organ in cancer. په کینسر کې چې کوم افیکټډ ارګن دی پای کې چې کوم سیلز دی هغه انکنټرول انکریز کیږي او دومره سیوا کیږي چې هغه کنټرول کیږي بیا نه. It may remain confined to any particular organ. دا سیم کې دی شي چې په یو خاص ارګن کې او په هغې کې پاتې شي or may spread in the whole body یا پوره باډي کې دا سپریډ کېدی شي خورېدی شي. اوس وګوره دا په پوره باډي کې خورېږي خو دا کنټیجیس کې نه راځي. کنټیجیس کې دا دی چې یو کس نه بل کس ته لګي دا هم خورېږي او دا په باډي کې دننه خورېږي. پریونشن آف کنټیجیس ډیزیز. پریونشن موږ له کم پکار دی یا داسې کم رکاوټونه دي چې هغه کنټیجیس ډیزیزز کموي. نمبر 1 دی واشنګ هینډز، نمبر 2 دی ویرینګ ماسک او نمبر 3 ویکسینیشن. دا واشنګ هینډز چې کم دي نو دا څومره ټایم پس موږ له پکار دی یا څومره ټایم کې دا موږ له پکار دی چې موږ لاس وینځو. واش یور هینډز پراپرلی فار ایٹ لیسٹ 20 seconds with soap before and after meal. د خوراک نه مخکې او وروستو صابون سره لاس وینځل دي ایٹ لیسٹ 20 seconds. We should also wash hands after using toilet. او که چېرې واشروم ته لاړ شو ټایلټ ته لاړ شو هغې نه پس هم لاس وینځل پکار دي. او 7 steps یې په هغې سره لاس وینځل پکار دي. نمبر 1 دی رب هینډز palm to palm with water. اول palm to palm دی دا تلي وینځل دي. نمبر 2 دی rub the back of the both hands او بیا دا شاته سایډ وینځل دي داسې او داسې وینځل دي. نمبر 3 دی palm to palm with the fingers interlock. اوس palm to palm دی تلي سره خو دا fingers به interlock دي داسې وینځل دي. back of fingers to opposite palm with interlocked fingers او بیا داسې لاس وینځل دي چې موږ څه وکړو دې سره دا ګوتې صفا شي. rub thumb in a rotating manner followed by the area between index finger and thumb او بیا دا چې کوم غټه ګوته ده دا په لاس کې سینسل دي لومبې د یو لاس او بیا د بل لاس. شپږم نمبر سټپ دی rub the finger tips into a palm of your opposite hand او بیا palm داسې وینځل دي او دا بل لاس هم بیا کول دي. او لاست سټپ دا دی دا کلای یا ریسټ ورته وایو دا وینځل دي داسې دا موټی چې کوم ده دا داسې وینځل دي لاس تاول دي. اوس دې کې یو بل ابجیکټیو دی ګلوبل هینډ واشنګ ډے از سیلیبریټډ آن 15 اکتوبر آف ایوری ایئر. په 15 اکتوبر باندې ګلوبل هینډ واشنګ ډے ده. ورپسې چې کوم بل سټپ دی نو هغه ویرینګ ماسک دی. ماسک اچولو سره هم کنټیجیس ډیزیزز نه موږ بچ کیدی شو یا بل کس ته لګېدی نه شي. که چېرې موږ خپل افیکټډ یو موږ ماسک واچو نو دا بل ته رسېدی نه شي او چې څوک نارمل د هغې واچوي نو هغه ته هم دا نه شي رسېدی. Do you know what is a mask is? What are the benefits of wearing mask? The mask actually څه فایدې دي. mask is a protection of your nose and mouth from environment. دا دې سوال جواب دی چې د ستا نوز او ماوث د انوایرمنټ نه بچ کوي د څه نه چې کوم جرمز تا ته لګېدی شي. The germs cannot enter the body through nose and mouth by wearing mask. که چېرې موږ ماسک واچو نو دا فایده یې څه ده چې کله موږ ماسک واچو نو د پوزې یا د خولې په ذریعه باندې دا جرمز موږ باډي ته نه شي انټر کېدی. Do you know the proper way of wearing the mask? صحیح طریقه د اچولو څه ده. Do not use the used mask and dispose it off in a proper way. او هغه ماسک نه دی استعمال چې مخکې نه استعمال شوي. دا دویم نمبر سټپ شو. دریم نمبر دا د ویکسینیشن. Do you know about vaccination? Vaccination څه شی دی. In vaccination the weak and dead germs of any disease are injected into the body. په ویکسینیشن کې به weak یا dead germs به باډي ته انټر کیږي انجکټ کیږي به. The antibodies are produced in the blood to fight the disease. او دا antibodies جوړي او دا بیا چې کوم ډیزیز راځي هغې سره فایټ کوي هغې سره جنګ کوي. And immunity develops in the body. او مدافعتي نظام چې کوم دی نو هغه مضبوطوي. پولیو is a dangerous disease. دا یو خطرناک ډیزیز دی پولیو او د وایرس د وجې کاز کیږي. which may cause lifelong disability. دا lifelong disability راوستي شي لکه دې نه مخکې دا ووایي چې دا legs permanently معذوره کوي. The campaign is launched by government of Pakistan to administer polio drops for prevention of this disease. او حکومت پاکستان دې لپاره یو کمپین لانچ کړی دی او د دې ډیزیز لپاره ډراپس ورکوي ماشومان لپاره
د څومره عمر دپاره؟ polio drops should be administered to the children up to the age of 5 years. کوم ماشوم د 5 کالو دی یا هغې نه کم دی نو هغې ته د پولیو ویکسین ورکوي. Have you been given polio vaccine drops؟ چېرته یوې تاسو له ویکسین ډراپس درکړي دي؟ دې سره دا نیم چپټر برابر شو. کوشش کوو چې پر هر 1 ویډیو کې دا بل چپټر هم برابر کړو.